السلام عليكم ورحمة الله. دكتور خير بخير. وایا کنه څنګه یې خې داستان بابا؟ نن ډېر ستړی شوی یو یو خوږه شان قصه خو راته وکړه چې دا ستومانی موځي څنګه؟ نننۍ کیسه ډېره خوږه ده، ځکه چې دا کیسه د خوږو یوسفزو د خوږې خاورې ده. یوسف خان او شیربانو د اکبر بادشاه په زمانه کې په تولاندې کلی کې یو ډېر ښایسته او بادر زلمی و. او هغه زلمی د یک یوسف په نوم باندې مشهور و. یک یوسف چې خلک یې په یوسف خان باندې پیژني، د ښکار ډېر زیات شوقي و. کله به چې هغه خپلو سپو سره ښکار لره ووته، نو ټول علم ورته په ننداره و. یوسف خان له الله تعالی داسې خواهش ته ځواني ورکړې وه چې خبرې به په ګودر کېدې. د یک یوسف یو وړه خور وه، بندۍ. هغې به هر وخت زړه خوړه. بندۍ به زړه ولې خوړو داستان بابا؟
یوسف خان به لری لری ایک یواز اخکار پسی تو خور خو خور بی کنا اغا بدا پریشان واب چی یوسف خان یواز دمر لری اخکار پسی زی حسی ناب خدای مکا چه تس پا مصیبت پانی واندلی دیده پارا بنده او رس فیصله اکلا پوهم در باندې باندې چې ته داسې ولې وې زه خو ستا لپاره یم چې ستړې کېږي نه بندې ته چې ما پسې د ماسپښین روټۍ وړې نو تا له خوند نه درکوي دا ښکلې هوا ازاده فضا ونې بوټي د مارغانو چغار نه نو ته اوس له خپلې خوښې زمونږ ازمې یاره بندې زه ښه ده مه روډه راپسې روټۍ بس خوشحاله یې ولې ته به وږې پاتې کېږي یاره بندې چې څنګه ستا خوښې هغسې وکړه پښتون غر د تربوروالۍ په وجه دی یوسف خان هم د خپلو تربورانو د لاسه په اور کې ولاړ و تربوران به ورته یو شوي و او نو په یوازې خو یې نه شو والی نو بیا څه وشو داستان بابا د یوسف خان د مرګ کوششونه هم شروع شو خو جون دې او دې دپاره الله بچ کو یوسف خان په دې خبره مجبور شو چې هغه ځان د اکبر باچا دربار ته ورسوي ها نو یوسف خان هندوستان ته لاړو په هندوستان کې څه کول داستان بابا هغه کار څه کول خدا خبر په شیربانو لکه د تندر را غزار شو یوسف خان خو دې ردو ځوان نو کنه یوسف خان هندوستان ته ورسید او د اکبر باچا په فوج کې نوکر شو او په ډیر لږ وخت کې ډیره ترقی وکړه د هر چا په خوله ورته شاباسي او آفرین و اخوا د یوسف خان د بادری او د مړانې کیسې خورې شوې او دلته د شیربانو واده تیار شو
نو ما وای ته به زما درور ناوې کېږي تا به مونږ خپل کور ته راولو بندې خوریب ستا درور ډولۍ کې کېناستل زما ارمان و او دا ارمان به زه ځان سره قبر ته وړم څه او بندې خوریب ته منډه کړه او چېرته نه زهر را پیدا کړه چې زه ارماني د دې دنیا نه لاړ شم دخل خوشحالی گی ولی که ارمانو نه پورکی گی خب خوشیربانو پا دیواده دم رخفا و دم رخفا و تبا ویچی مری و کرش شویده او دازکا چی خپل لالی یوسف خان ورته به هر وخت مخمخې ته کېده او د شیربانو په شونډو به دا شعرونه راغلل Thank you.
د الله شان ته ګوره. یوسف خان ان د واده په موقع باندې را ورسید. اوس یې خوند وکړو، اوس به تربوران هم په پته پوه شي. او تربوران یې په پته پوه کړل. خو بندې سره هم ډېر ظلمونه شوو. یوسف خان خپل ټول دشمنان تربوران اوجل، او د واده سیره په خپل سر وتړله. شیربانو یې ناوې کړه. دې ته صادقه مینه وایي؟ خو دا مینه د یوسف خان نصیب نه شوه، او شیربانو شیبرې تبې ونیوله. نو بیا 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 شیربانو مړه شوه. انا لله و انا الیه راجعون. Thank you.
او د یوسف خان سو شو یوسف خان هم د شیربانو په غم کې د بربرو لیونه شو او په دغه لیونتوب کې آخر یوسف خان هم مړ شو او بنده یو ځل بیا یوازې پاتې شوه گوگلا چلتا ہے اے زمان